دا ورو سوال کړی دی چې غیر مسلمو له صدقه ورکول جایز دی او که نه. ور یو صدقه یو زکات دی. زکات خو هغه چې په انسان باندې لازمي او رکن دی په هغه چا باندې چې هغه سره نصاب وي ځان له مسلې دي. نو اکثر علما جمهور علما بلکې په دې یو قسم اتفاق دی چې زکات غیر مسلمو له نشي ورکولی. زکات غیر مسلمو له نشي ورکولی ځکه چې الله قرآن کې هغه ځایونه ذکر کړي کم ځایونو کې چې زکات ورکولی شي او د دوی ذکر پکې نشته. هر چې عامه صدقه ده نو دا غیر مسلمو له ورکولی شي چې خپلوان یې ملګری، خو په شرط د دې چې حربي کافر بلئ. حربي څه مطلب دی؟ چې موږ سره جنگ نه کوي. لکه اوس یو کافر د مسلمانانو سره جنگ کوي او ته ځې څه وله ورکوې؟ صدقې او زموږ دشمن دی. نو دشمنان ټول زموږ دي، خو دا غیر حربي کافر چې دی د ده سره ته ښېګړه او ښه کولی شي، خصوصا په دې چې ډېر متاثره شي. او الله قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده سورة الممتحنه کې چې کومو کافرانو چې تاسو سره جنگ نه دی کړی، تاسو یې د خپلو علاقو نه یې شړلي، نو الله تاسو د دوی سره د احسان او د ښو نه منع کوي. او په دې یو ښایسته دلیل له اسما بنت ابوبکر رضی الله عنهما، اسما راله په رسول صلی الله علیه وسلم په صحیح بخاري کې دا روایت دی. هغه وایي چې زما مور راغلې وه مشرکه وه، د دې جدا مور ده او د دې عایشې مور جدا ده، دا خویندې دي خو په پلار کې صرف شریکې. نو زما مور راله هغه مشرکه وه. په کوم وخت کې راله؟ کله چې صلح وشوه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مشرکانو سره. نو دې صلح کې فایده دا وشوه چې دا خلک تلو راتلو ځکه جنګ بند شو. نو دا په کوم راله؟ د مکې نه مدینې ته، د اسما د مور. نو چې کله هغه راله نو دا لاړه په رسول صلی الله علیه وسلم پسې، هغوی کې داسې دینداري وه. و یا رسول الله زما مور راغلې ده او زما نه مرسته غواړي، وهي راغبه یعنې تطلب العون، یعنې زما نه څه مرسته غواړي، څه غواړي. آیا رشته ورسره پالم؟ هغه ورته نعم صلیها، رشته ورسره پاله، دا مشرکه ده. او دغه شان عایشه رضی الله عنها وایي، دا روایت امام احمد راوړی دی چې یو یهودۍ زنانه راغلې وه زما کور ته او زما نه یې څه غوښتو، نو یې ما وله ورکړو. دا صدقه ده که نه؟ نو یې ما ته یې وایي چې الله دې د قبر د عذاب نه وساته. د یهودۍ ورته څه ووایي چې الله دې د قبر د عذاب نه وساته. نو ما انکار وکړو چې قبر کې عذاب څنګه؟ دې له دا مسله نه وه اورېدلې. وی رسول صلی الله علیه وسلم راغی، نو هغه بیا دا خبره وکړه چې ما ته وحي شوې ده چې په تاسو باندې په قبرونو کې امتحان راځي. په قبرونو کې امتحان او فتنه څه ده؟ سوال جواب، نعمتونه، عذابونه. مقصدي خبره څه وه دې روایت نه؟ یهودۍ له صدقه ورکړه. او بیا موږ دا خبره دلته کوو چې د دوی نه غوره دا دی چې مسلمانانو له ورکړي، ځکه چې مسلمانان ډېر حقدار دي. یو سړی زموږ په رب ایمان لري، زموږ په نبي ایمان لري. بل دا چې موږ د مسلمان سره مرسته وکړو نو هغه به دینداري په ښه طریقې سره وکړي، نو هغه له ورکول غوره دي. او غیر مسلمه له ورکول جایز دي په څه شرط سره؟ چې حربي کافر نه وي. والله اعلم.